السلام عليكم. نن زه ستاسو سره یو ډېر اهم خبره کول غواړم، او هغه خبره دا ده چې زمون خلق ذهني طور دومره غټ غلامان دي چې په هر شي کې مونږ د یورپ او د امریکې مثال ورکو. ټیک ته په دې کې هیڅ شک نشته چې د هغوی معاشري دي هغه کامیاب معاشري دي، لا قانونیت پکې نشته، قانون پکې ډېر مضبوط دی، هر شی یو طرف ته. خو چې په کم ځایونو کې ضرورت نه وي نو په هغې کې هم مونږ په زور یورپ هم رانه باسو، امریکا پکې هم رانه باسو. لکه مثال په طور پرون په یو ځای کې ما بورډ ولیدو چې په هغې لیکلي وو سوات، او د هغې نه لاندې لیکلي وو چې سویټزرلینډ آف ایشیا. نو دا ماته ووایه چې د سوات کم بیوټي چې دا د سوات چې کم حسن دی هغې ته د یورپ د یو ملک د نوم ضرورت ولې پېښېږي؟ ګوره په سویټزرلینډ کې ولې دا بورډ نه دی لګېدلی چې سوات آف یورپ، هغې ته ولې د یورپ سوات نه ویلی کېږي؟ مونږ ولې خپل د جنت په شان سوات ته سویټزرلینډ آف ایشیا وایو؟ ولې؟ ګورئ په هر شي کې زمونږ د یورپ مثال دی. که څوک څه غلطي وکړي، که څوک څه وکړي، نه نه په یورپ کې داسې نه کېږي، په یورپ کې داسې، په یورپ کې دا، په یورپ کې. نو هغه یورپ او امریکا هغه مونږ دومره په خپل سر سوره کړې ده او دومره غټه غلامي ده، حالانکه دا مثال مونږ نه ورکو چې د یورپ کم خواله ده هغه هم د هغه د خلکو د وجې ده. نو تر دیزي خلک یې، تر دیزي یو انسان یې، دغه خواله تا ول په ځان کې ول نه راولې چې تا غوته ګوته نیسې. نو زما حکومت ته هم دا درخواست ده چې سویټزرلینډ آف ایشیا نو، سوات په خپله باندې یو برینډ ده، او سوات په خپله خپل تعارف کولی شي چې سوات سوات ده. او انشاءالله کوشش به دا کوو چې په سویټزرلینډ کې سوات آف یورپ بورډ ولګي د خیر سره، او د هغې سره به تصر وباسو. ډېره مننه.